ټولو درنو او قدرمنو لیدونکو ته یو ځل بیا سلامونه نیکه هیله وړاندې کوم. سوله ابراهیم زیم د الهي احمدي خیرات ټولنه د بیا ساسې په درنه چوپړ کې یو. زما قدرمنو هیوادوالو، لکه څرنګه چې ګوري دا هغه شکېدلې او خرابه خیمه وه چې یو ترور پکې ژوند تېرولو. هغه ترور تاسې یادوم دوستانو چې زوی یې د کورنۍ سرپرستي په غاړه اغستې وه، په کم عمر کې یو پښه یې هم ماته شوې وه. نو سرپرستي او د کورنۍ ټول حال یې په یو سخت حالاتو کې راګیر ول. نو هغه کوچنی ماشوم چې د دغه کورنۍ سرپرستي به یې کوله، په دغه خیمه کې به یې مور اوسېدله سره د نورو دوه کوچنیانو. نو هغه ماشوم پښه ماته شوله او هغه ګټه او هغه څه چې به یو دوه روپۍ پیدا کولې خپلې کورنۍ ته، هغه هم له منځه ولاړه. خو څو ځلې هېوادوالو سره مرسته وکړه، دا ځل ورته بیا راغلو. لامل یې څه دی؟ دوستانو، صفي الله ورور په خپله یادونه کړې چې صفي الله ورور او سره د نورو ملګرو یې په ګډه سره پیسې راټولې کړلې او دغه کورنۍ ته یې خیمه راواستوله، خیمه یې واخیستله او راوایستوله چې دغه خیمه نه دوستانو تاسې ته ښکاري. نو دغه زړه خیمه به د دغه ځای څخه لرې کوو او دغه نوې خیمه به ورته لګوو، تر څو دوی پر هر ډول سره په دغه ځای کې استوګنه وکړي او په دغه خیمه کې یو راحت د خوشحالۍ شپې تېرې کړي. دوستانو، صفي الله ورور او سره د نورو ملګرو په ګډه سره د اتریش څخه دغه مرسته کړې وه چې دغه خیمه یې واخیستله او موږ ته یې راورسوله، او موږ تر دې ځایه ورته راورسوله چې دوستانو دغه خیمه به لرې کوو او دغه خیمه، نوې خیمه به دوی ته لګوو په دغه ځای کې. نو ټول مراحل به له تاسو سره شریکوو. لومړی دا خیمه لرې کړو دوستانو، او په دوهم قدم کې دا خیمه چې موږ کله ولګوله نو ترور سره به هم مرکه وکړو، له موږ سره تر پایه پاتې شي. درنو او قدرمنو لیدونکو، لکه څرنګه چې تاسې د پیل څخه د دغې کورنۍ زړه خیمه ولیدله او په نورو تیرو خپرونو کې هم تاسې هغه زړه خیمه لیدلې وه دوستانو، چې ټوله شکېدلې وه. نو زموږ هیوادوالو، زموږ باغیرته ورونو په ګډه سره، صفي الله ورور یادوم او سره د نورو ملګرو چې په ګډه سره یې په دغه برخه کې ونډه واخیستله، همکاري وکړه، ټولو سره یو ځای کړې خپلې پیسې او راوایستولې، خیمه یې واخیستله او تر موږ یې راورسوله. موږ هم ورته تر کوره راورسوله او دغلته موږ ورته دغه خیمه نصب کړه. دوستانو، تاسې هم ګوري، تاسې ته ښکاري. اوس مهال موږ په نوې خیمه کې ناست یو دوستانو، او دغه خیمه چې نوې خیمه ده، دا د دغه ورونو له برکته چې همدردي او دوستانو یو ایماني او وجداني وجیبه یې ترسره کړه او مرسته یې دغه تر خپل وس او توان یې دغه خیمه واخیستله او دغه کورنۍ ته یې راواستوله. دوستانو، که څه هم یو څه اسباب د دغه خیمې پاتې دوستانو، لکه دغه ترپال چې تاسې ته ښکاري، فکر کوم د دې په سر نصبیږي، او همدارنګه نور دغه سامان دي چې دا به نور دوستانو که وخت، البته وخت لږ څه کم و، په دې خاطر پاتې شو. نو انشاءالله په نورو خپرونو کې که ژوند و دغه کورنۍ ته راغلو، نو تاسې به په یوه نوې او بشپړ ډول خیمه کې به ګورئ انشاءالله. نو دوستانو، زه هم د صفي الله ورور سره د نورو ملګرو هر چا چې په دغه برخه کې ونډه اخیستې د ټولو نه مننه کوم چې دغه کورنۍ ته یوه خیمه راوړله. د هغه بادونو، د هغه بارانونو څخه چې دوی همیشه ځورېدل، هغه نور خلاص شو، پای ته ورسېده. نو که تاسې نورې مرستې هم ورسره وکړئ د دې په څنګ کې، ځکه اوړه دی دوستانو، هوا ډېره ګرمه ده او په خیمه کې هوا ډېره زیاته ګرمه ده. دوستانو، نورې خبرې نه اوږدوم، د ترور خبرې پاتې چې تاسې ته که څه ویل لري، څه ویناوې لري، نو شریکې به کړي. قدرمنې ترورې، که څه ویناوې لري او څه پیغام لري، نو شریکې. الله دې اجرونه درکړي چې موږ سره مرسته کړې. الله دې هغه دنیا ګوټه په درد وکړي. ټول مسلمانانو سره الله دې مرسته وکړي. چا چې موږ سره مرسته کړې هغې نه ډېره خوشحاله یم، ډېره عزت یې کوم چې موږ سره چا مرسته کړې، ډېره خوشحاله یم.
الله دې مان نصیب کړي، الله دې هغه دنیا کې ورته په درد وخوري. څه مشکلات یې په درد، الله دې اجر کړي ورته، خدای دې خیر وي برکت ورکړي ورته. هغه دنیا کې ورته په درد وخوري چا چې موږ سره مرسته کوي. په دې الله نه هغه الله نه موږ ډېر اوس خوشحاله شي. په دې الله نه راغلو سمه خیمه شوه، سمه کوټه شله. په بعد باران کېده، موږ به په هغه باندې ناست یو، کټونو باندې باندې ناست یو. هېڅ شی نه وجود، په لاندې نه وبراتله، سر نه وبراتله. شکېدله خیمه وه، دغه دغه خوش خوش کوټه غوندې خیمه شله. خوشحالی خوشحالی جوړ کړی خپل غریب هیوادوالو لپاره، زړه ته یې سکون ورکړی. د غربت، د غریبۍ او د هغه تیارو څخه، د هغه سپو څخه چې په هغوی راغلی دي، هغه ترې لرې کړي په خپلو مرستو سره. که هره مرسته وي، که هره همدردي وي، که په هره برخه کې وي، نو د غریب لس سره یې وکړي، ځکه په موږ او تاسې ټولو باندې حق لري. زموږ د وطن هغه غریب لس چې نن سبا په نورو ډېرو مشکلاتو کې راخته دي او راګیر دي، راځئ په ګډه سره دغه ټول مشکلاتو د پای ټکی کړو. دوستانو، د خپرونې د پای شېبې دي، تر بلې خپرونې چې سوراب رحیم ځای ستاسي ورو بیا ستاسي په درانه چوپړ کې حاضرېږي. تاسي په لوی او بخښونکي خدای سپارم، کامیاب او سوکاله اوسئ. مونږ په دعاګانو کې مهروي دي الله.